Assalamu alaikum, bismillahir rahmanir rahim. نن زموږ ټاپک دی Aristotle on revolutions چې د revolutions باره کې Aristotle ویو څه دي نو دا به نن موږ وایو. Aristotle وایي any change in the constitution of state وایي the state په constitution کې any change هغې ته موږ وایو revolution وایو. یا په constitution کې څه هم change راشي د state نو هغه به صحیح هغه به revolution وي. بیا اریسټوټل وایي که د مونارکي نه ټایرني ته چینج شي، که د ټایرني نه اریسټوکریسي ته چینج شي، که د اریسټوکریسي نه اولیګارکي ته، اولیګارکي نه پالیټي ته، که د پالیټي نه ډیموکراسي ته، که د ډیموکراسي نه مونارکي ته. ټیک شو. وایي دا ټول چې کوم دی زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره ریولوشنز دي. ټیک شو. نو بیا اریسټوټل وایي که پاور شفت شي د یو کس نه بل کس ته، وایي دا هم ریولوشن دی. ټیک شو. بیا مخکې اریسټوټل وایي ان ایکویلیټي د وجې نه چې کوم دی کاز کېږي ریولوشن. مطلب ټولو نه مین کاز د ریولوشن سره ان ایکویلیټي، ځکه چې ایکویلیټي یو سټرانګ ډیزایر دی د خلکو. ټیک شو. خلک چې کوم دی هغه غواړي او خواهش کوي چې یاره ایکویلیټي چې کوم دی هغه ایگزسټ وي. ټیک شو. نو د دغې په ریزلټ کې چې کوم دی نو بیا ریولوشن راځي چې کله خلک د ایکویلیټي دپاره څه کوي؟ کوشش کوي. مخکې څه وایي اریسټوټل وایي په ډیموکراسي کې ریولوشن څنګه ارایز کیږي. ټیک شو. وایي په ډیموکراسي کې د خلکو بلیف چې کوم دی هغه صحیح وایي موږ ټول خلک چې کوم دی هغه ایکولی فری یو. ټیک شو. نو وایي موږ له صرف په پولیټیکل سپیر کې ایکولیټي نه ده پکار. ټیک شو. په پولیټیکل سپیر کې ایکولیټي نه ده پکار، خو په ټول سپیر کې چې کوم دی موږ له ایکولیټي پکار ده. نو د دې د وجې نه چې کوم دی بیا ټول سیسټم چې کوم دی هغه درهم برهم شي او بیا سې چل وشي، ځکه هر یو خپله منماني شروع کړي نو د ګورنمنټ کم سیسټم چې کوم دی د سټیټ هغه خراب شي. نو بیا په دې کې چې کوم دی یو کس راپاسي او د سټیټ پاور والي. ټیک شو. دغه شان دی په ډیموکراسي کې وایي خلک سټینډ کوي د څه لپاره؟ د اپسلیوټ ایکویلیټي لپاره چې یاره موږ بالکل څه شوی فري شوی چې په موږ باندې ذره ریسټرکشنز هم نه وی. نو چې ذره ریسټرکشن په تا باندې نه وي، ټیک شو، نو بیا انسان چې کوم دی نه خپل ډیوټیز چې کوم دی هغې ته بیا نه ګوري، ځکه چې ته بالکل یو سړی فري کوې نو هغه ډیوټیز ته نه ګوري. نو چې ته چې ستا رایټ وي، ټیک شو که نه، نو ستا ډیوټي به خامخا وي که نه. ټیک شو. نو دا یو بیلنس جوړوي. نو چې کله ته څه ته وایي فل مطلب لکه ته مطلب فریډم ورکې، ټیک شو، نو بیا خلک چې کوم دی هغه لیزي شي، بیا خپل ډیوټیز چې کوم دی هغه نه سر انجام کوي. نو د هغې د وجې نه چې کوم دی بیا ریولوشن راځي. ها بیا اریسټوټل وایي سیکنډ نمبر وایي جسټس وایي خلک چې کوم دی هغو کې د جسټس ډیزایر دی، نو د دې د وجې نه هم ریولوشن راځي. سمپل مطلب د جسټس د وجې نه هم څه راځي؟ ریولوشن راځي. ځکه د خلکو فیلینګ د جسټس دپاره کله چې دا ارایز شي، ټیک شو، نو دا څنګه ارایز کیږي؟ فیلینګ آف جسټس کله ارایز کیږي په خلکو کې چې کله خلک نورو ته وګوري، ادرز ته، چې هغو ادر پوزیسټ پریویلیجز چې د نورو سره چې کوم دی پریویلیجز دي، مطلب لکه ویلث دی او د هغو سټیټس دی که نه، نو کله چې دا غریب خلک یا د چا سره چې مطلب پریویلیجز نه وي، فیسیلیټیز نه وي، ټیک شو، هغه د نورو خلکو ته وګوري، نو د دې د وجې نه په دو کې فیلینګ آف جسټس پیدا شي چې یاره تا خو زموږ سره نشته. ټیک شو. نو د دې د وجې نه چې کوم دی بیا څه کېږي؟ نو د دې د وجې نه خلک بیا څه چلو کي پیپل ټرن ټو ریولوشن، بیا ریولوشن ته چې کوم دی هغه لاس واچوي او د چینجز کوشش شروع کړي. ټیک شو. چې یاره دغه پریویلیجز چې کوم دی دا زموږ سره هم راشي. نو د دې د وجې نه چې کوم دی څه راځي؟ ریولوشن راځي چې کله په خلکو کې فیلینګ آف جسټس پیدا شي. مطلب دا چې په سوسایټي کې کله انجسټس موجود وي، نو انجسټس دا هم یو کاز دی د ریولوشن. او فرست نمبر موږ څه ویلو؟ ان ایکویلیټي. بیا اریسټوټل وایي سینس آف ان ایکویلیټي. ټیک شو. اوس هغو چې کومه خبره کوله مخکې په ان ایکویلیټي کې موږ خبره وکړه چې یاره
موږ په پولیټیکل سپیر کې چې کوم دی هغه فریډم نه غواړو ټوک شو چې په آل سپیرز کې چې کوم دی هغه موږ څه شوی موږ بالکل فری شوی ټوک شو کنه فریډم او په دویم کې د سوې مطلب انجسټس د جسټس لپاره کوشش کوي دا دوه چې موږ راوالو نو دا موږ په ایکوالټي کې ان ایکوالټي کې اچول ارسطاټل وای سنس اف ان ایکوالټي چې کومه دا یو موټیویشن فورس دی behind all revolution مطلب هر قسم revolution راځي دا غي شاته موټیویشن فورس پسې ان ایکوالټي وي ټیک شو که هغه په جسټس کې که هغه په فریډم کې او هغه کا مطلب نور د شي نه خو ان ایکوالټي چې کوم دی دا د ټولو نه مین کاز دی د revolution هاي was revolutions in particular stages was Aristotle discuss کی چې په particular stages کې revolution څنګه راځي ټیک شو لکه په ډیموکراسي کې revolution څنګه راځي پور کم غریبانو خلک شي کمی کنه نو هغه همیشه سوزي د چانه د مالدار خلکو نه ټیک شو چې یار د سر دومره پراپرټي دا او کنه دومره مال جایداد دی ورسره نو همیشه څه کوي سوزي نو پاګه کې څه چل وشي په ډیموکراسي کې ډیماګاګ دا تقریرونه نه کوي زه موټیویشنل تقریرونه چې زه به دا وکم او زه به دا وکم او چې چوغالي چې هغه ته ډیماګاګ وایي نو په ډیموکراسي کې دغه ډیماګاګ چې کوم دی دوی چل وکي د خلکو سره پرومایس وکي وای که زمونږ سره پاور راغی نو موږ به دا ویلث چې کوم دی دا به څه چلو دا به ریډسټریبیوټ کو نو په دې باندې چې کوم دی دوی چل وکي دا ډیماګاګ د لیټ کوي پورس ټیک شو او ټول کم غریبانو خلک چې کوم دی هغه د ډیماګاګ سات ورکوي بیا ټیک شو د شاته ودرېږي او دوی چې کوم دی هغه ریولوشن راولي خو بیا هم چې کوم دی ریلیف میلاو نشي ټیک شو کنه ریلیف میلاو نشي اساس چې کوم دی چرته لاړ شي ټایرینګ دی ځکه چې هغه غریبانان چې کوم دی هغه لاس لوسم نه راځي ځکه ډیماګاګ چې کوم دی هغه خپل د فائدې لپاره کوشش کوي ټیک شو نو په دې ډیموکراسیز کې د ریولوشن مین کاز څه دی ډیماګاګ ټیک شو د ریولوشن کاز کوي سیکنډ نمبر زموږ سره دی ټایرینیز په ټایرینیز کې مطلب ریولوشن څنګه راځي نو اریسټوټل وای کله چې ټایرنټس ایکسیډ کی لیمټس ټیک شو چې لیمټ کراس کی او د ټوټلیټیرین رول مطلب ډیر زیات اپریسیو رول شروع شي ټیک شو اپریسیو رول شروع کی نو هغه چې کوم دی نور بیا خلک هغه نشي برداشت کولای انټالرنٹ شي چې کله انټالرنٹ شي نو بیا ریولوشن سٹارټ شي او هغه ریولوشن څوک سٹارټ کوي فیو ریچ پیپل ټیک شو یو څو مالدار خلک راپاسي او هغه د خلکو سره پرومایس وکړي چې تاسو انټرست کوم دی تاسو زموږ سات راګئ تاسو انټرست په مونږه سیکور کو نو په دې ټایرینیز کې مین کاز د ریولوشن سره هغه ټایرنټس چې کوم دی دا مین کاز دی دا ریولوشن مطلب تو په خپل چې کوم دی د ریولوشن دغه دی کاز دی وجه جوړیږي اوس په اولیګارکیز کې څنګه ریولوشن راځي وي په اولیګارکیز کې ریولوشن چې کوم دی هغه ټو فریکوینټلی راځي ټیک شو مطلب ډیر زر پکې راځي څنګه راځي دا غي وجه دا ده چې اولیګارکس چې کومي دا غو په منځ کې میوچوال رایولریز میوچوال ډایسنشنز مطلب بے اتفاقی پکې نو د هغې د وجې نه دوی شي ډاون فال راشي ټیک شو مطلب لکه ګورنمنټ د دوی په لاس کې ټیک شو نو دوی په خپل رینکس کې چې کوم دی په رینکس باندې جګړې ټیک شو یو وای مطلب دا پوسټ مال راکا بل وای دا مال راکا بل وای مال راکا ټیک شو نو په خپل منځ کې د دوی سره شي بے اتفاقی راشي په یو بل کې ون خلی چې کله په یو بل کې ون خلی نو دلته کې میجورټي کلاس راپاسي د سټیټ او هغه چې کوم دی ریولوشن سٹارټ کی او هغه میجورټي کلاس پرومایس وکي د نور چې څومره کلاسز دی په سټیټ کې هغه پرومایس وکي چې تاسو انټرست چې کوم دی هغه به مونږه سکیور کوو او پروټیکټ کوو تاسو زموږ سره کې سات راکې نو اوس په اولیګارکی کې مین کاز د ریولوشن سره جوړیږي میوچوال رایولریز یا میوچوال ډایسنشن اوس راځو 4 نمبر لا چې په اریسټوکریسیز کې څنګه دغه راځي ریولوشن راځي نو اریسټوکریټس ولګي پالیسیز اف ګورنمنت بالکل نیرو ډاون کی ټیک شو د خپل سیلف انټرست لپاره ټیک شو د خپل سیلف انټرست لپاره پالیسیز چې کوم دی هغه نیرو ډاون کوي او وایي چې دا موږ د کامن پیپل لپاره کوو د کامن مین لپاره کوو
ټیک شو. نو د دې د وجې نه چې کوم دی څه چل وشي ریسټلیسنس پیدا شي په ماس په خلکو کې چې یار دا څنګه چل دی ټیک شو. نو د هغې د وجې نه چې کوم دی بیا څه راشي ریولوشن راشي. نو په اریسټوکریسس کې مین کاز د ریولوشن څه دی پالیسیز آف د اریسټوکریټس. ښه اوس په مکسډ کانسټیټیوشنز کې ریولوشن څنګه راځي نو اریسټاټل وایي په مکسډ کانسټیټیوشنز کې څه چل کړی وایي یو ډیموکراسي پرنسپل دی یو اولیګارکي پرنسپل دی. نو دا دوه پرنسپلز چې دي دا کمباین کړي ټیک شو او پاور چې کوم دی هغه مطلب یو میډل کلاس شانتي راخ کړی او د هغو سره سي اولیګارک سي خو چې د هغو سره ویل دی که نه او ډیموکراسي چې مطلب مالدار غریب ټول چې کوم دی هغه یو شانتي. نو دا راجمع شوي اولیګارکس مطلب دا اولیګارکس دي او دا چې کوم دی ډیموکراسي دا دواړه چې کوم دی دوسه کې رولینګ کوي. نو مطلب یو میډل کلاس یې دا کړی یو بیلنس یې قایم کړی ټیک شو او سټیټ چلی. نو وایي کله چې دغه بیلنس ډسټرب شي ټیک شو دغه مینټین ونه ساتلی شي یا چې کوم دی ډیموکراسي ته سیز لاړ شي یا چې کوم دی اولیګارکي ته فل سیز لاړ شي نو وایي بیا څه چل وشي بیا ریولوشن راشي. نو په دې کې چې کوم دی د ریولوشن کاز سره بیلنس ډسټرب کول ټیک شو. نو دا زموږ سره وو اریسټاټل ویوز آن ریولوشن.